دا سوشل ویلفیر ڈپارٹمنٹ او دارالکفالہ سوات داڑخا د سوات په بیلابیل علاقو کې کاروباری سوالګرو خلاف د پولیس په مدد سره اپریشن وکو او دا سوالګری کم چې عدالت ته مخامخ شي او ضمانت یې ونه شي نو دغه کسان دارالکفالہ سوات ته حواله کی او دو ټولو لا فری خوراک هنر او دې سره سره ردو ریهبیلیټیشن هم جاری په دې حواله ډایرکټر غنی رحمان وایي بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو سم چې تاسو ته معلومه ده سوشل ویلفیر ډپارټمنټ وخت په وخت پېښور ګداګرو خلاف کاروایانی کوي زمونږ نننۍ کاروایي د ایډیشنل اسسټنټ کمشنر لقمان خان په خصوصي هدایت باندې په کابل بای پاس روډ باندې روانه ده تاسو ته دا هم معلومه وي چې د کاروایۍ په نتیجه کې کم ګداګر مخې ته راشي دغه ګداګر دارالکفالہ سوات ته منتقل کولی شي چېرته چې هغوی ته د خوراک څښاک سره سره مختلف هنرونه خودلی شي او دغه هنر په مستقبل کې د هغوی د روزګار ذریعه جوړه شي او د ټولو مرد لپاره د ګداګرۍ دلالت نه خلاص کړي شي.